بسم الله الرحمن الرحيم. د څلورم کال لومړی سمستر سی سیکشن ماسین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پر موږ او تاسو هیمورایډ باندې خبرې وکړې. د هیمورایډ ډیفینیشن باندې خبرې وکړې. د هغې په اسبابو باندې خبرې وکړې او د هغې په کلاسیفیکیشنو باندې خبرې وکړې. نو راځو هغه کلاسیفیکیشنو بیس کې. اولنی یو کلاسیفیکیشن چې موږ او تاسو ویلو چې ناروغ ته موږ او تاسو لایتاټومي وضعیت ورکوو او دغه مقاد یا دانه ساحه د سات سره موږ تشبیه کوو چې دا کې اولنی پرایمری هیمورایډ چې هغه یو د یولس بجو په حزا کې او د درې بجو په حزا کې او د اوو بجو په حزا کې. دلته تاسو ګورئ دا یو د یولس بجو په حزا کې، درې بجو په حزا کې، اوو بجو په حزا کې. دویم پارټ ټایپ چې کوم موږ تاسو ویلو هغه سیکنډری هیمورایډ ډاکټر بانو چې هغه د درې بجو او اوو بجو په حزا کې چې کوم د دوه هیمورایډي کتلات نور موجود وو چې هغه د درې اوو په خلب کې په همدغه حزا کې موقعیت لرو او دلته څه شوي وو. دویم کوم کلاسیفیکیشن چې وو ډاکټر صاحبانو هغه اناټامیکل کلاسیفیکیشن وو چې په هغې کې موږ تاسو ویلې که چېرته د ډنټیټ لاین نه لاندې هیمورایډي کتلات وي دا ایکسټرنل هیمورایډ دي، که چېرته ډنټیټ لاین نه پاس وي نو دا انټرنل هیمورایډ دي، که چېرته د دواړو برخو نه منشا اخیستي نو دا ایکسټرنو انټرنل هیمورایډ دي چې د دواړو برخو نه څه شي منشا اخیستي. نو د اناټومیک موقعیت په اساس په شکل کې چې کوم دي همدغه ایکسټرنل انټرنل انټیرو ایکسټرنل او یا مکسډ هیمورایډ دي. اوس کوم چې اهمترین کلاسیفیکیشن دی چې موږ تاسو ته زیاتره په عملیات کې ډیر په درد خوړل کیږي هغه د ګریډ د نظره دی. د ګریډ د نظره چې کوم دی، اول ګریډ کې چې کوم دی ناروغان د مقعد څخه یې وینې ځي خو پایلز بیرون وځي نه، با پایلز پرولپس کیږي نه، ناروغان بلیډنګ پر ریکټم ورکوي د مقعد نه وینې ځي خو هغه کوم غوټه څه شي چې هغه بیرون وځي نه، دا ګریډ ون دی. ګریډ ټو یا سیکنډ ډیګري کې چې کوم دی ناروغان د مقعد څخه یې وینې ځي پایلز بیرون ته وځي خو سپانټینیسلی یا خود به خودي بیرته دننه کیږي. د ډیفیکیشن نه وروسته چې کله ناروغان خپله صفایي کوي دغه صفایي نه وروسته ناروغ په خپله همداسې حکایه کوي، غوټه راوځي بېتر ډکې میتیاز نه وروسته په خپله دننه کیږي. دریم ګریډ چې کوم دی ډاکټر صاحبانو دی کې ناروغان بلیډنګ پر ریکټم لري خو بلیډنګ دلته کمیږي، دغه پایلز یا غوټه چې کوم دی بیرون ته ډېره وځي. خو دا چې کوم دی ناروغان په خپله حکایه داسې کوي وي چې کله موږ د ډګ میتیازو نه وروسته صفایي وکړو مربوطه غوټه چې کوم دی موږ د لاس د منورې په ذریعه بېرته واپس سجل کوو دننه کوو، دا ګریډ تھری. ګریډ فور کې چې کوم دی دغه د هیمورایډ کتلات ټول بیرون ته وتي نه په خپله دننه کیږي او نه د لاس تمانورې په ذریعه دننه کیږي چې دا ډېر یو اختلاطي ټایف دی چې د السریشن انفیکشن سپوریشن او سټرانګولیشن ته ډېر څه دی مساعد دی. دا هغه دریم چې کوم اهم کلاسیفیکیشنو خاص کر موږ ته چې جرایي استباب ګدو هغه د ګریډ تھری کلاسیفیکیشن د هیمورایډ د ګریډ د نظره د هیمورایډ د ناروغانو څه دی کلاسیفیکیشن. خا اوس راځو موږ تاسو د هیمورایډ د ناروغانو کلینیک ته. د دې کلینیک ډیر ساده اسان دی او واضح دی، ناروغان مسکیږي نه. د دې ناروغانو حکایه داسې وي چې د ډکې میتیازو نه وروسته د ډکې میتیازو په سر باندې د څاڅکي په شکل سره چې کوم دی وینه ځي، بلیډنګ ځي د مقعد نه چې ښه فریش برایډ ریډ کلر وي د غایته موادو په سر باندې عموما زیاتره کله ناکله دوی داسې وایي چې د غایته موادو سره څه شی مکس. دویم چې کوم دی ناروغان د میوکس ډسچارج نه حکایه کوي، د مقعد د ډسچارج کېدو نه هم سټل کې حکایه کوي. دریم چې کوم دی ډاکټر صاحبانو دغه پایلز یا غوټه چې کوم دی پرولپس کېږي بیرون ته، پرولپس پایل نه هم سټل کې کمپلین کوي. د انوریکټل ساحې د پرایورایټس نه هم زیاتره ناروغان سټل کې کمپلین کوي. د هیمورایډ ناروغان چې کوم دی عموما ډاکټر صاحبانو دا درد نه لري ځکه هیمورایډ پین نس دی. کله درد پیدا کیږي چې کله اختلاطي شي، چې کله پکې انفیکشن پیدا شي، السریشن پیدا شي یا سټرانګولیشن پیدا شي نو ناروغان بیا د درد نسټل کې کمپلین کوي. عموما د هیمورایډ درد د ناروغان چې جراته مراجعه کوي دوه مین اساسي کمپلین دي دوی، یو به بلیډنګ پر ریکټم لري، بل به چې کوم دی پرولپس پایل نه کمپلین کوي. دا دوه غټ مین اساسي مشکلات دي چې د جراحي ناروغان مجبوروي او راځي چرته شپخانه ده.
خا که چرته د هیمورایډ د ناروغانو تداوی ونه شو دوی اختلاطات ورکوي، هغه اختلاطات عبارت دي له یو بلیډنګ ورکوي، ښکاره خبره ده، دوامداره بلیډنګ به ورکوي، ناروغ به نیمیا ته ځي، دا هم پکې یو اختلاط راځي. سټرانګولیشن، دغه کوم پرولپس پایل چې بیرون ووتل دغه بار چې کوم دی ایډماټس کېږي، چې کله ایډماټس شو د لاندې نه چې کوم دی د وینې جریان ورته کمیږي، اسکیمیا په بیس کې چې کوم دی هغه څه شی ورکوي، سټرانګولیشن ورکوي. دغه مربوطه برخه کې چې کوم دی سټازیس ته زمینه برابرېږي، ځکه وریدونه برجسته وي، د وینې د سټازیس د وجې نه چې کوم دی ناروغان ترومبس جوړېدو ته هم څه چل کې زمینه برابروي. بل چې کوم دی په مربوطه برخه کې چې کوم دی السریشن، ځکه چې یو ساحه اسکیمیک شو هغه السریشن ته څه شی ده، ډېره مسایل. بل چې کوم دی د ساحې ګانګرین کېدل، لکه څنګه چې ما وختي ویل چې سټرانګولیشن پیدا شو، بلډ سپلای کمیږي، ساحه اسکیمیا په تعقیب څه شی ورکوي، ګانګرین ورکوي. شپږم چې کوم دی رسبانو په ساحه کې چې کوم دی فایبروزس، ولې راځي فایبروزس؟ ځکه فایبروزس راځي چې په ساحه کې السریشن پیدا کیږي، چې کله السریشن یا زخم پیدا شو هلته فایبروزس تشکل کوي، او فایبروزس چې کله تشکل وکړي ناروغانو ته درد پیدا کیږي. شپږم چې کوم دی سپوریشن، چې کله همدغه ګریډ 4 ناروغانو کتلات بیرون وي، نوموړې ساحه چې کوم دی ډېره ممتنه ده، نو په همدغې بیس کې همدغه ناروغان هم مساعد دي. څه شي ده؟ دغه ناروغان مساعد دي سپوریشن ته چې مربوطه ساحه کې زوی او په زوی یا پس شیو کې تشکل وکړي. او بل اهمترین خطرناک اختلاط چې دی هغه پیله پیله بایټس دی، چې عموما دغه د منتن انتانی محراق د وجې نه چې کوم دی ځیګر ته همدغه انتان ځي، اول تشخیص ورکوي، پیله پیله بایټس ورکوي. اوس راځو د هیمورایډ د ناروغانو تشخیص موږ څنګه کوو. د دې تشخیص در سیبانو درې سټپه کې دی. یو چې کوم دی د ناروغ نه موږ تاسو هیستری اخلو، دویم چې کوم دی فزیکل اگزامینیشن دی، موږ لکه هیستري کې ویلې ناروغان به همدغه عموما دغه دوه سیزنونه کمپلین کوي، یا به وینې ځي یا به پایلس غوټې بیرونه اوسي. بل چې کوم د فزیکل اگزامینیشن د ناروغ ریکټل اگزام کې د دې په ذریعه باندې تشخیص دی تاییدېږي. صحیح شو، موږ او تاسو ریکټل اگزام کې ویلې و، ریکټل ډیجیټل اگزامینیشن کې درې هدفونو دپاره موږ او تاسو کوو. یو د ریکټم وال ګورو، وال عموما موږ تاسو د والو لره برازو د پاره ګورو، خاص کر د هیمورایډ د پاره. کچرته په وال کې هیمورایډ موجود وو، موږ تاسو به تشخیص کړی شو. کچرته دغه دوه سیزن سره تشخیص ونه شو، نو موږ تاسو په ساحه کې انسکوپ دو، د انسکوپ په ذریعه باندې چې کوم دی ټول انل کانال سیستم کو ګورو. کچرته اختلاطي حادثه نه وي په اجډ اشخاصو کې، خاص کر په پلس کلسریټیو کولایټس یا بر د ریکټم ټیومورونه، نو عموما په دوی سره چې کوم دی تشخیص زموږ نو ساسو کېږي. کچرته ضرورت وو او یو اختلاط موجود و، بره شک موجود و، نور امراضو ناروغانو ته بیا سیګمایډوسکوپي او کولونوسکوپي نه هم استفاده کولی شو. راځو اوس موږ تاسو د هیمورایډ د ناروغانو تداوی ته. په تداوی کې چې کوم دی رسبانو، یو میډیکل تیراپي ده، مینیمل انویسیو ټیکنیک دی، او سرجیکل تیراپي ده. اوس راځو موږ تاسو اول میډیکل تیراپي ده. میډیکل تیراپي کې چې کوم دی رسبانو یا طبي درملنه کې کوم ناروغانو ته طبي درملنه کېږي، ما تاسو ته هغه د ګریډ د نظر کلاسیفیکیشن ویل چې هغه ډېر اهم دی. موږ تاسو د هغې د نظر عملیاتي پلین هم جوړو. که چېرته ناروغان ګریډ 1 او ګریډ 2 هیمورایډي کتلات ولري، دې ناروغانو ته چې کوم دی موږ تاسو لاندې سپارښتنې یا لاندې درملنه شروع کړو منیجمنت شکل سره. یو چې کوم دی ناروغانو ته موږ های فایبر غذاګانې توصیه کوو، مطلب باید دوی ډېر زیات فایبر واخلي. دویم چې کوم دی د ناروغانو ته باید موږ سټول سافټنر دواګانې ورکوو تر څو د کانسټیپیشن څخه جلوګیر وشي. دریم چې کوم دی سټرس بات، یا په سټرس بات لازم خطب دا دی چې یو تاش کې چې کوم دی انټیسپټیک سلاین اچول کېږي. که چېرته ناروغان د درد ډېر زیات وي، ګرم تطبیقات ورته بیا کوو، ناروغان به کې لس الا 15 دقیقو دپاره دغه مربوطه نورکټل ساحه انس په همدې کې سره په تماس راوړي تر څو د انتان څخه هم بچ شي او د درد مخنیوی هم وشي، البته هغه ناروغان چې درد لري. بل دې ناروغانو ته چې کوم دی موږ تاسو فلوئید ورکوو، او باید دا ناروغان د سټریننګ یا د زور څخه جلوګیري وشي. او بل هغه ناروغان چې کوم په مربوطه ساحه کې چې کوم دی خارښت که چرته ولرو، باید د مربوطه ساحې د حفظو ساحه باید ډېره مراد کړي، باید مربوطه ساحه شي کې پاک وساتي.
دی سپارښتنو سره چې کوم دی عموما د ګریډ 1 او ګریډ 2 ناروغان خکېږي. خو مطلب که هر سبب د وجې نه ناروغانو ته هیمورایډ پیدا شوي هغه باید لرې شي. دویمې برخې ته چې کوم دی هغه انویزیو ټیکنیک دی عموما دی نه اوس استفاده کېږي نه، خو صرف اسې د نمونو څخه یې سچل کوو یا دورې کوو. یو چې کوم دی رابر بینډ ډایګیشن دی. رابر بینډ ډایګیشن کې چې کوم دی هیمورایډیک اتلات دی دا د دغه رابر په ذریعه باندې غوټه کېږي. غوټه کېږي به د وینې جریانو ته بندیږي، اسکیمیک کېږي، ختمیږي، ست غورځیږي، خو دا ناروغان ته ډېر درد باعث کېږي نو استعمال یې اوس نه کېږي. بل چې کوم دی کرایو سرجري ده، چې کرایو سرجري کې عموما د یخ په ذریعه باندې مربوطه کتلات وال کېږي او هغه سچل کېږي، غورځول کېږي، دا هم د ډېر درد باعث کېږي. بل چې کوم دی هغه برخې چې کومې وینه ورکوي هغه د بایپولر ډیاټرمي په ذریعه باندې چې کوم دی هغه کواګولیټ کېږي، کواګولیټ کېږي تر څو د وینې د جریان څخه سچل وشي، جلوګیري وشي. بل چې کوم دی لیزر هیمورایډکټومي ده، د لیزر په ذریعه چې کوم دی عموما همدغه هیمورایډي کتلات چې کوم دی قطع کېږي او لرې کېږي. بل پنځمه برخه چې کوم ده هغه سکلیرو تیراپي ده، د سکلیرو ساوند په نوم یو ماده ده، اتانول امین نامه ده، چې دا په مربوطه ساحه کې چې کوم دی زرق کېږي. کله چې د په مربوطه ساحه کې زرق شي هلته دوی یو ریاکشن رامنځته کوي چې دغه په بیس کې فایبروز تشکل کوي او د بلیډنګ د تګ څخه سچل کېږي، جلوګیري کېږي. او شپږمه نوې چې کوم د هغه ډاپلر ګایډډ هیمورایډل الټري لایګیشن دی، چې همدغه په خپله د دغه ډاپلر کوم هیمورایډي ویسل چې دی هغه د دې مربوطه پروسیجر په ذریعه باندې هغه څه شي کېږي، لایګیټ کېږي او د وینې تګ څخه سچل کېږي، جلوګیري کېږي. د دې پروسیجر نه چې کوم دی عموما اوس لږ موږ په دا کې چې کوم دی استفاده ترې نه کېږي، خو مطلب همدغه دا پروسیجر دی چې په مینیمل انویزیو ټیکنیک کې ناروغانو ته ترې څه کېږي استفاده کېږي. راځو ناروغانو ته موږ او تاسو کله جرایي درملنه کوو. د جرایي درملنې استدلابات څه شی دي؟ د جرایي درملنې استدلابات یو د میډیکل تیراپي او د نان اپریټیو تیراپي عدم کفایه یا د هغې پیل کېدل دي. کله چې دې عدم کفایه پیدا شوله باید ناروغانو ته موږ او تاسو جرایي وکړو. دویم چې کوم دی د ګریډ 3 او د ګریډ 4 ګریډ والا ناروغانو اراز او لایم که ناروغان ولري موږ اول پرې خبره وکړه. که چېرته ناروغان میکس ټایپ هیمورایډ ولري، که چېرته فایبروز هیمورایډ ولري، که چېرته اکسټرنل هیمورایډ ولري، او یا هغه ناروغان چې مطلب ډېر زیات همدغه د هیمورایډ اراز او لایم لري او دوی ډېر زیات ګرځېدي، هر چا سره ډسکشن کوي د همدې په اړه، د هر چا نه مشورې لي. عموما همدغه ناروغان چې کوم دی ډېر د داخلي والا ته ځي، نو په همدغې بیس کې چې کوم دی هغه ناروغان چې کوم دی هیمورایډ اراز او لایم لري باید د هغوی درملنه هم څه شي وشي. او بل زیاتره هغه ناروغان چې کوم د داخلي د نظر تداوي کېږي هغوی بیا لیږي جراته چې نور طبي درملنه ریسپانس نه ورکوي، دا باید څه شي عملیات شي. نو دا د جرایي عملیات دپاره څه شي شو استدلالات شو. په جرایي درملنه کې د دې ناروغانو ښه پروسیجر چې کوم دی د هیمورایډي کتلاتو لایګیشن او د هغوی اکسیجن دی، چې دا ډېر ښه پروسیجر دی. عموما دې سره اوس ریسپانس اوس هم ښه دی، وروسته د عملیات نه د ناروغانو وضع ورسره سی ډېره ښه. پوست اپریټیو کیر کې باید د ناروغان ته څه شی وشي؟ هماغه خبره ده، باید سټیز باد ورته توسي شي، ځکه زخم تازه وي که نه د انفیکشن خطر هم پکې، باید انټیسپټیک څخه لوکل شکل سره ترې استفاده وشي. ناروغان ډېر زیات درد لري ځکه نورکټل ساحه ډېره حساسه ده، نو په همدغې بیس کې چې کوم دی ناروغانو ته باید څه شی ورکړي شي؟ انلجزیک انټیبایوټیک، ځکه مربوطه ساحه د کې هر قسم انتان شته، نو د هغې انتاناتو د جلوګیري په خاطر باندې باید ناروغان ته انټیبایوټیک ورکړل شي. لگزاتیو دواګانې، که چرته ناروغانو قبضیت لري باید هغوی ته د سټول سافنر دواګانې یا لگزاتیو دواګانې څه شي سپارښتنه وشي ورکړل شي. بل ناروغانو ته باید ډریسنګ وشي. څه شی وشي؟ ډریسنګ، ځکه په ډریسنګ سره زموږ ساسو د هدف د ساحې پاکوالی دی چې باید بار بار څه شی وشي؟ ډریسنګ وشي. او درې هفتې باید چې کوم دی باید ناروغانو ته ریکټل ډایلټیشن وشي تر څو د ریکټل سټینوزس یا د ریکټل سټرکچر څخه څه شل وشي، جلوګیري وشي. اختلاطات رسمانو، دوی دغه نوع اختلاطات لري. یو اختلاطات دی چې کوم دی هغه ایرلی اختلاطات دی چې هغه د عملیات څخه وروسته ناروغانو ته زر پیدا کېږي، یو درد دی.
عموما دا ناروغان زیاتره سپاینل انستیزیا اخلي دوی ته د یو موقت وخت لپاره چې کوم دی د یورین ریټنشن ناراضه ولایم پیدا کیږي. دریم چې کوم دی ریاکشنری هیمریج په ونی څلوري ساعتونو ته چې کوم کې چې کوم دی زیاتره ناروغانو ته مربوطه عملیاتي ساحې څخه د وینې تک څخه څل کوي. لیر اختلاطات چې کوم دی سیکنډری هیموراج و ماتم ورځ باندې چې کوم دی شاید ناروغان وینې ورکي، شاید ناروغان انل فشر ورگی صحیح اپراکسیمیشن نونی شی مربوطه صحیح صحیح سر رانیزدی نیشی درس پاتی کی انل فشر تا زمین برابر صحیح دوائی لادری امتی بعد تا ناروغ تا دایلیتیشن اونو کو ناروغ انل سٹیکچر تا زی که چر تا دغه د مربوطه ساحې ته ټول دغه معاصرو توازن د صحیح نه ساتلی نو شاید ناروغان څه شي ته لاړ شي انکانټیننس ته. ومن الله توفیق.